هلمند کې د زرو نرخونه لوړ او مشتریان یې کم سوي. د هلمند ولایت د زرګرانو اتحادیې رئیس حاجي عبدالغفار بلوڅ وایي په بهرنیو بازارونو کې د طلا نرخونه لوړ سوي چې په ورته وخت کې یې پر داخلي بازارونو هم اثر کړی او له امله یې پیرودونکي کم سوي دي. حاجي عبدالغفار بلوڅ میلمه راډیو ته د یوې ځانګړې مرکې پر مهال وویل له تیرو 9 میاشتو راهیسې په بهرنیو هیوادونو کې د طلا بیې لوړې سوي دي. نوموړی وایي په بازار کې موږ خپل د طلا پروشات دومره نه لرو لکه څنګه چې یې د نورو خلکو څخه رانیسو. د هغه په خبره په بازار کې زموږ پروشات 40% خو د نورو خلکو پیرل 80% ته پورته سوي دي او وایي موږ د اتحادیې له ادرسه ټولو طلا پلورونکو ته نرخ ټاکلی او د هغه نرخ مطابق پلورل کیږي. مشتریان چې پخوا د زرګري بازار درلودي هغه مشتریان دي، زیاتوالی کموالی نه دی پکښې راغلی. فقط خبره په دې کې راغلی پخوا به زموږ فروشات یعنی په 100% کې 90% فروشاتو چې موږ به پر مشتری باندې خرڅ کړي 10% به مو د مشتری څخه رانیوي. هغه هم په داسې صورت به مو ځینې رانیوي چې تبادله به خپل یو شی به یې راکړي بل شی به یې رانیوي. اوس 80% تقریبا په 100% کې دوی پر موږ باندې خرڅي 40% موږ پر دوی باندې خرڅو. نرخ د اتحادیې طرفه دکاندارانو ته ورکول کېږي په دغه جنس موږ برابر ورته کړي چې کندهار جنس په څو تمامیږي، د کابل جنس، د پاکستان جنس، د خارجي جنس په څو تمامیږي. د دغه برابر سره سم موږ دکاندارانو ته وایي چې دغه پر تاسو باندې تمام شوی دا د محصول مصرف، د ترانسپورټیشن مصرف، د هغه څخه وروسته تاسو دومره ګټه پر واچوئ. او دغه همیشه زموږ دپاره زموږ د اتحادیې دغه اصول پر دغه بنسټ مو دا جوړ کړي چې موږ ته تر زموږ زرګر مشتری موږ ته حق اولیت لري چې د هغه حق پایماله نشي. په لښکرګاه کې د عبدل په نوم یو طلا پلورونکی چې د کلونو راهیسې د طلا کاروبار کوي میلمه راډیو ته وویل د پخوا په پرتله د طلاو د خرڅلاو بازار سوړ سوی. د په خبره د اقتصادي ستونزو له امله خلک یې د رانیولو توان نه لري او نه یې هم رانیولو ته زړه ښه کوي. په ورته وخت کې یو بل طلا فروش محمد ظریف هم وایي چې د زرو نرخونه پورته سوي دي. نوموړی وایي چې د سیاسي بدلون نه راوروسته اوس د طلا پروشات زیات کم سوي دي چې لوی علت یې د خلکو بد اقتصادي وضعیت په ګوته کوي. قیمتونه هم د پخوا په پرتله باندې قیمتونه یو خو آهسته د طلا پورته سول کاره خو بیا هم د نوې دولت سره حدودا 1000 افغانۍ پر 1 ګرام باندې قیمتونه پورته سوي دي، یعنی تقریبا 50% مشتریان کم سوي دي. خو اوس بیا هم الحمدلله دغه نږدې ورځو کې لږ توپیر پکښې راغلی دی او ماشاءالله خلک اوس بیا یو څه هغه د پخوا په شان نورمال حالت ته ګرځېدلي دي، نسبتا فرق پکښې راغلی دی. بیا زر هم پورته سوي دي، نرخونه اوس تر پخوا ډېر پورته سوي دي. نو اوس خاص مشتریان نه لرو، ګرد خلک اوس خرڅوي، هغه یې چې لري اوس خرڅوي. په دغه وخت کې پخوا زر ارزانه و، ګرام په 15000 افغانۍ، دغه علت یې و چې افغانۍ کښته و. اوس افغانۍ بیرته پورته سو، افغانۍ چې پورته سو اوس په 4800 دي. زر پورته دي مګر افغانۍ بیرته خپل ځان پورته کوي، پخوا بیا افغانۍ کښته و. هلمند کې داسې مهال د زرو مشتریان کم سوي دي چې اوس مهال په لښکرګاه کې که څه هم د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت لوړ سوی دی خو لا هم په دې ولایت کې د خوراکي او غیر خوراکي توکو بیې د هرې ورځې په تیریدو سره د لوړېدو په حال کې دي. عبدالله حکمل، میلمه راډیو، هلمند.